پیزا گټ دی او یقینا چې روډ بند دی خو دا کم کسان چې ورټیک کوي او د دې فائدہ اخلي چې زمخ کې تلاړ شم نو که پر رنگ سایډ باندې تاسو ګورئ نو رشکې روانې دي دغه په بل سایډ باندې روانې دي او بل داسې گاڑی پکی چې هغې ته کله موقع میلاو شي نو هغه مخې ته د تلو کوشش کوي او اگر چې بیا روډ بلاک شي دا تاسو ګورئ چې دا یو طرف ته بل طرف ته دا گاڑی ځي او روډ دا دغه وجه نه بیا زیات بلاک شي څوک پکې پرانګ سایډ باندې اوورټیک کوي او څوک چې کوم دی په دې بل طرف اوورټیک کوي دغه وجه نه روډ ښه بلاک شي. دا فضا ګټ دی او په دې فضا ګټ کې دا وخت ټرافیک جام دی چې د جام د وجه نه قطارونه ولاړ دي او په دې کې چې څومره ټریفک جام کیږي نو پای کې زیاتره غلطي زمون د خپلو خلکو چې هغه پرانګ سایډ باندې لاړ شي یا غلط ورټیک وکړي او دغه وجه نه روډ چې دی هغه بند شي. دا رشکې پکې پرانګ سایډ ځي